اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زرا ټول پرسکل د مرګرو شکریہ ادا کوم خاص کر د شهاب خان او نصر عالم چې هغه مو له وخره کو او زموږ احتجاج ریکارډ کیدو چې زموږ سره حساب واسطه دا د زیارت پورز ما خام ته زموږ دوا اهلی کار حافظ کامران الله او حسن محمد د ډیوټي دوران د ډیوټي نه واپس را روان چې نامعلوم افراد په هغه باندې حمله وکړه پاغې کې حافظ کامران په مقابل باندې شهید شو او بل شدید زخمی دی چې اوس پیښور هسپتال کې ایڈمټ دی پاغې کې زموږ صوبایي مرکزی قائدینو اعلان کړی دی چې درې ورځې به موږ سوګ مناوهو که دهشتګرد گرفتار نه شو درې ورځې پس موږ د بجلۍ بندېدو د روډ بندولو د هر قسم قربانۍ نه دریغ نه کوو او د خپلو ملګرو د قاتلانو گرفتارۍ لپاره به خپل جدیت جاری ساتو وجوهات څه دي لکه په دې باندې ولې دا حمله وشوه او زیات تر خلک هم دا وایي چې یاره وابدا والا د موږ سره زیاتې کین په دغه حواله سره د قوم لسه پیغام ورکول غواړي شاب خان بجلی ګرانول یا ټیر نرخ مقرر کول دا د نیپرا او د حکومت پاکستان کار دی موږ ته خو صرف بجلی ترسیل حواله ده چې موږ خلکو له 70% سټاف کمې باوجود ښه سرویس ورکو او شاب خان تاسو ته معلومه ده چې موږ په سوات کې دهشتګردي وه نو سیکورټي ادارې ټولې یو طرف ته شوې او موږ د وابدا اهلي کار چې شپه ورځ موږ د خلکو له په خراب حالاتو کې په سیلاب کې په زلزله کې په واورو کې خپل سروس ورکړی دی چې د هغې د سوات قوم لکه وخت په وخت د هغې لکه تعریف هم کوي او ګواهي هم کوي او خبره د ټیرف راله چونکې ټیرف مقررول زمونږ کار نه دی او قوم زمونږ نه په دې خفه دی چې د بجلی ګرانه ده زما کار خو د ریډنګ اخیستل سټاپ را سره هم نشته زما کار د بل تقسیمول چې په یو دفتر کې 21 بی ڈی ګان په کار زما سره 2 بی ڈی ګان دي په یو دفتر کې 17 میټر ریډان په کار زما سره 1 میټر ریډان دی خو د هغې باوجود موږ تصویر راغو موږ ایچ ایچ یو ریډنګ کوو خلکو له د خپل وس مطابق ښه سرویس ورکوو نو زما قوم ته دا ریکویسټ دی چې د حکومتي وقت نه د خپل ایم این اے نه ایم پی اے نه سینیټر نه مطالبه وکړي چې هغو په هاي فورم باندې په اسمبلیانو کې د دوی آواز اوچت کړي او چونکې د ریټ سره زموږ سره کار نشته زموږ د سرویس سره کار دی نو زموږ د حکومتي وقت نه دا مطالبه ده چې زموږ سټاف ته تحفظ فراهم کړی شي